السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا سلام من الواقلي مدرسر وحاب يا مام مدرسر وحاب دولا كنتا سنية بنا مخاطب يا مام مرحبا لنا جو بلا فيديو روڑ دا دير زيادة زبردست ويدو دا خاندا ويدو دا ان شاء الله امید دي جدا ويدو وبوري اتا سبنا خاند دو بيا بمان تووئي كنا كامير سيمبل زمن ما تووئي دير زيادة زبردست ويدو دا نو از چې ویډیو شروع کو او د ویډیو د شروع کې د مخ کې تمہاری پوښتنه د ریکوست تاسو ته کوم زمنګ بچی نه کی تاسو ترې نه وین زمنګ چې سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن ضرور دبا کړئ چې ځکه چې موږ له یاره نه ویډیو تاسو رمبې دور راسي نو راځي چې ویډیو شروع کو دوبر زبردست سے ویڈیو گانے دیکھا نا دیر جد زبردست سے ویڈیو گانے دی دیر جد زبردست سے ویڈیو دیکھا اکر اپل ویڈیو ہوئے پکولا تپتو لے گی لكن دير جاك توك مار ها او براكي انت مارو لك تمرا زبردست ویڈیو کی جانا تمرا سر تو ہوا پرتیا جوڑ ہوا مار کو ویڈیو مو کا لکن نور سے بگنیش تے کو مقصد ملے ہے جس تا سو بخل باندے خندا رہا ہوں صحیح شو دا ہر چا بخل باندے خندا رہا ہوں سر دی گران کار دے کنا سر دل نو جس تا سو بخل باندے خندا رہا ہوں او امید چې خندې به هم دي که په ټولې ویډیو کې دي خندې یو ځل باندې ځي من خندې دي صحیح شو بس امید دي چې ویډیو به خوښه شي که ویډیو مو خوښه شي ویډیو لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ ډېر زیات من انشاءالله نورې به هم په ښکلې ښکلې ویډیوګانې به زه تاسو ته په دې مدثر وهاب یوټیوب چینل چې کوم دی پتی باندې بس تاسو به ویډیو باندې راړم ان شاء الله ویلاګینګ بم چې کندې نو درې کې ویلاګینګ بم شروع وي نن سبا لګم شروع بیا تي نو بس ما سو ته ټیم دی کنا نو ویډیو ته لګون ته ټیم جوړ شي ویډیو مې تا وکړا ان شاء الله نور به ویلاګ ویډیو بم راځي او داسې دو اندر ویډیو باندې بم راځي ان شاء الله ډیر ښه ښه ویډیو باندې راځي ویڈیو لائک مرگر سر شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کریں جائے تمہارے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ